दाया साथई अगई बच्चों 24 घंटे द नबी अलैहि सलाम په صفاتونو کې ناست چې دوه تنه پکې ناستل ام به د نبی علیہ السلام صفاتونه کول که زنانه پکې ناستي ام به د پیغمبر علیہ السلام صفاتونه کول که کور کې به مور پلار ماشومانانو بچو سره کې ناستل ام به ورته د امام الانبیاء علیه التحیة والسلام مبارک صفتونه بیانول. سبحان الله. راځي وګورئ پیغمبر علیہ السلام مبارک یو ورځ جمعه ته راغی سرور کونین تاجدار حرم محمد رسول اللہ جمعه مبارک دراغو چې په مسجد او جمعات کې وکتل د مدني جانان عاشقان ناس دي یو صحابي ورته وایي صحابه کرام تاسو ته پته ده الله ابراهیم علیه السلام تخبل خلیل ویلې دي اغا خلیل اللہ دے اغا دویم ورتوائستا خبر ٹک دا خو موسیٰ علیہ السلام تی کلیم اللہ ویلے دی دریم صحابی ورتوائستا سو خبر ٹک دی عیسیٰ علیہ السلام تی روح اللہ ویلے دے او آدم علیہ السلام تصفی اللہ ویلے دے پیغمبر علیہ السلام مبارک راغلے دے دا جمعہ دروازی سر ولار دے چی زما دا مقتدیان زما دا موریدان زما دا عاشقان صحابہ کرام پکم خبر باس کئی امام کخپل مقتدیان و تپدی میں ددریگی چی زما دا مقتدیان پکم خبر باس کئی نو دا پا وقت سارنی کے نراج مور پلار کے بچوں تا ادریگی چی زما دا بچی سے خبری کئی نو دا پا خود سارنے کے نرازی پیر و مرشد کا موریدانو تا ادریگی دا کتابو نوائی پا خود سارنے کے نرازی چی زما دا موریدان دا دین سا خبری کئی او کنکی اللہ دی منگا و تاسی طول دین دارک پیغمبر علیہ السلام مبارک میں دی خبر وحوری دیراننا وطو جناب رسول اللہ میں ورتوی صحابہ کرامو فقال سمعت كلامكم وعجبكم إن إبراهيم خليل الله وهو كذلك وموسى نجي الله وهو كذلك وعيسى روحه وهو كذلك وآدم صفي الله وهو كذلك ألا وأنا حبيب الله صحابه کرامو تویش تاسو خبرې مې ووري تاسو چې کومې خبرې کولې چې ابراهیم علیه السلام خلیل الله دی وهو كذلك دا خبره حق ده سچ ده رښتیا ده هغه د الله خلیل دی موسی علیه السلام کلیم الله دی عیسی علیه السلام روح الله دی آدم علیه السلام صفی الله دی خو صحابه کرامو زما د شان نه خبر یی خبردار شی وورئ زد اللہ حبیب یم زد اللہ دوست یم سبحان اللہ ز حبیب اللہ ما ز سیما سبحان اللہ پتی خبر
نکوم دا د فخر د وجې نه وایو